chemistry. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नन्हे वीडियो लेक्चर دا د हाइड्रोकार्बन चैप्टर ना د क्लास 10 केमिस्ट्री او क्लास सेकंड ईयर केमिस्ट्री चैप्टर ना दे पदे लेक्चर के बमंग डिस्कशन को फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ अल्केन एंड साइक्लोअल्केन्स द अल्केन्स او د साइक्लोअल्केन्स बा من फिजिकल चिकम प्रॉपर्टीज दी अब من कंबाइन लेवल सो फिजिकल चिकम प्रॉपर्टी दी अब من सो कंबाइन लेवल په फिजिकल प्रॉपर्टी की اولی नंबर چې کوم प्रॉपर्टी دا زموږ سره फिजिकल स्टेट ته फिजिकल स्टेट څه ته وایي फिजिकल स्टेट مقصد دا دی چې آیا زموږ سره الکینز دي سایکلو الکینز دي دا نارمل ټمپریچر باندې دا په کوم سټیټ کې دي مینز په سالډ کې دي که په ګیس کې دي که په لیکوډ کې دي او کنا په دې درې وانو کې شته اولنی خبره به د فزیکل سټیټ زمونږ سره چې کوم الکینز دي الکینز موږ د چا خبره کوو چې کوم اوپن دي د هغه سټرکچر څه وي اوپن وي نو د کاربن نمبر 1 نو اخلا د کاربن نمبر 4 پورې نو دا به زمونږ سره په کوم فارم کې وي دا به زمونږ سره په ګیس فارم کې وي په کوم فارم کې وي په ګیس فارم کې وي یعنی کاربن نمبر 1 زمونږ سره څوک دی میثین دی او کاربن نمبر 4 زمونږ سره څوک دی بیوټین دی نو دا اولنی زمون سره 4 ممبرز دي نو دا په ایټ روم ټمپریچر باندې په آر ټي پی باندې په سمانی په آر ټي پی باندې روم ټمپریچر اینڈ پریشر باندې دا په څه فارم کې وي په ګیس فارم کې وي په کوم فارم کې وي په ګیس فارم کې د دې نه علاوه چې کاربن نمبر 6 شي کاربن نمبر 5 شي کاربن نمبر 5 نرسو پوری کاربن نمبر 17 پوری د کاربن نمبر 5 نو اخلا د کاربن نمبر 17 پوری نو دا راځي کاربن نمبر 5 نو اخلا کاربن نمبر 17 پوری نو دا چې ټوټلی موږ حساب کو نو دا ټوټلی 13 سره راځي 13 ممبر راځي سو ممبر راځي 13 ممبر راځي سو راځي 13 ممبر راځي نو دا 13 ممبر پدې پسې چې کوم 13 ممبر دي نو دا به زموږ سره په ایټ روم ټمپریچر باندې دا په کوم فارم کې دا په لیکوډ فارم کې په کوم فارم کې وي په لیکوډ فارم کې په کوم فارم کې وي په لیکوډ فارم کې ها اوس که فار ایگزامپل موږ ذکر وکړو اپ ټو د دینه اباو چې کوم دي د دینه چې اباو سومرم دي هغه به زموږ سره په کوم فارم کې وي هغه به زموږ سره په سالډ فارم کې وي په کوم فارم کې وي په سالډ فارم کې وي خو کوم سالډ به وي سافت سالډ به وي سبي سافت سالډ خو پیژنې کنه یعنی داسې سالډ به وي یو زموږ سره هارډ دی سخت چې ورته موږ وایو او بل زموږ سره سافت دی دا به سالډ وي خو نرم به وي ټیک شو ها په څه باندې په آر ټي پی باندې آر ټي پی مقصد دا دی چې روم ټمپریچر اینډ پریشر باندې یعنی ټمپریچر به څه وي روم ټمپریچر نارمل ټمپریچر وي ټمپریچر کې به چینج نه راولي دا زموږ سره اولنی فزیکل سټیټ باندې موږ خبره وکړه د چا خبره موږ وکړه د الکین خبره موږ وکړه اوس د سایکلو الکین فزیکل پراپرټي کې اولنې نمبر فزیکل سټیټ موږ ذکر کوم ګوره دا ما تاسو ته ذکر کړی و چې فزیکل سټیټ کې زموږ سره سایکلو الکین چې کله زموږ سره سٹارټ کیږي نو دا به د کاربن نمبر 3 نه سٹارټ کیږي بیا داسې اباوزه نو کاربن نمبر 3 زموږ سره داري او کاربن نمبر 4 زموږ سره داري نو دا اولنی په سایکلو الکین کې با دا به زموږ سره سوی په ګیس فارم کې په کوم فارم کې به اولنی دوه به زموږ سره په ګیس فارم کې وي سایکلو پروپین ان سایکلو بیوټین چې کوم زموږ سره سایکلو الکینز دي پس کې په سایکلو الکینز کې دا خو زموږ سره الکین ذکر شو اوس د سایکلو الکین ذکر کوم د چا ذکر کوم د سایکلو الکینز نو په سایکلو الکینز کې کاربن نمبر 3 کاربن نمبر 3 او بل څه کاربن نمبر 4 دا به زموږ سره په څه فارم کې په ګیس فارم کې او اباو چې کوم دي هغه به زموږ سره سوي د دې نه چې کوم اباو دي هغه به په لیکوډ فارم کې وي او دا غینه چې فردر بیا مخکې ځي نو زموږ سره به په کوم فارم کې وي په سالډ فارم کې خو کوم سالډ به وي ما تاسو ته دا خبره کړې ده چې زموږ سره به سافت سالډ وي دا زموږ سره فزیکل سټیټ شو د چا د الکین او سایکلو الکین د دې علاوه بیا ذکر کوو د سالوبیلیټي څه ته وایي سالوبیلیټي مقصد دا دی چې د الکین په څه کې سالوبل دي په څه کې حل کیږي
نو سالوبیلیټي زمونږ سره الکین څومره چې الکینز دي که هغه ګیسز دي که هغه لیکویډ دي که هغه سالډ دي دا به زمونږ سره څه وي نان پولرز وي نو چې نان پولرز وي نو د دې سالوبیلیټي به څه وي دا په څه کې سالف کیږي دا به په نان پولر کې څه کیږي ډیزالف کیږي نو دلته به زه ذکر وکړم د لایک ډیزال لایک نو دلته زمونږ سره الکینز چې کوم دي هغه زمونږ سره نان پولر دي نو دا به حل کیږي په نان پولر کې نو دغه نان پولر زمونږ سره څوک دي فور ایگزامپل هغه نان پولر زمونږ سره بنزین کېدی شي ٹھیک شو هغه نان پولر زمونږ سره ایتر کېدی شي هغه نان پولر زمونږ سره CCl4 کېدی شي کاربن ټیټرا کلورایډ د دې نه علاوه زمونږ سره تاسو پټرول اغستی شئ د دې نه علاوه ډیزل اغستی شي اټسټرا نو دا زمونږ سره څه دي دا زمونږ سره داسې سالوینټس دي چې په دې سالوینټس کې زمونږ سره که لیکویډ دي که سالډ دي که ګیس دي نو دا پکې څه کېږي دا پکې سالف کېدی شي ځکه چې دا زمونږ سره نان پولر دي ګوره اصل کې موږ به ذکر د سالډ او د چا کوو سالډ او د لیکویډ ځکه چې سالډ او لیکویډ په دې کې ایزیلی څه کېږي ډیزالف کېږي یعنې موږ ته کلیر پته ملګي بیا ما بوائلینګ پوینټ ٹھیک شو بوائلینګ پوینټ ذکر کوم بیا د میلټینګ پوینټ ذکر کوم بوائلینګ پوینټ اینڈ میلټینګ پوینټ دا هم یو فزیکل پراپرټی ده ٹھیک شو ها بوائلینګ پوینټ زمونږ سره څه نه بوائلینګ پوینټ څه ته وایي هر هغه ټمپریچر په کم ټمپریچر باندې چې زمونږ سره یو لیکویډ څه ته ځي ګیس ته ځي دې ټایپ هغه ټمپریچر ته موږ څه وایو بوائلینګ پوینټ به ورته وایو ټیک شو او چې په کم ټمپریچر باندې یو سیز لیکویډ ته ځي هغې ته موږ بوائلینګ پوینټ وایو خو هغه کم سیز چې دغه کېږي هغې ته به موږ بوائلینګ وایو مقصد دا دی پروسس ته به موږ بوائلینګ وایو ټیک شو ها نو بوائلینګ پوینټ به څه وي بوائلینګ پوینټ به ګریجولي څه به وي ګریجولي انکریز کېږي ورته خبره ذهن کې نوټ کړئ سالوبیلیټي دا دواړه خبرې هم په الکینز کې دي هم په سایکلو الکینز کې نو بوائلینګ پوینټ به ګریجولي انکریز کېږي څه به کېږي انکریز کېږي د دې خبرې مقصد څه دی چې کله کاربن نمبر 1 پس کې په اوپن چین کې په الکینز کې یا په سایکلو الکینز کې کاربن نمبر 3 یا د دې نه څه د ده نه اوس ورو تاسو ابا وځئ نو د کاربن تعداد څه کېږي سیوا کېږي نو چې کله د کاربن تعداد سیوا کېږي نو د کاربن د تعداد د سیوا کېدو سره څه چل به کېږي بوائلینګ پوینټ به څه کېږي ګریجولي په قلاره څه کېږي انکریز کېږي خو یو خبره پکې دا ده که فرض کا دا خو موږ جنرال خبره وکړه د الکین او د سایکلو الکین اوس که فار ایگزامپل موږ الکینز او سایکلو الکینز موږ څه واخلو الکینز واخلو څه واخلو الکینز واخلو او د الکین سره څه واخلو وی سایکلو الکین واخلو نو په دې دواړو کې به د چا بوائلینګ پوینټ سیوا وي دا خبره ذهن کې نوټ کړئ چې د الکین او په سایکلو الکینز کې به بوائلینګ پوینټ د چا سیوا وي بوائلینګ پوینټ به د سایکلو الکین سیوا وي د چا به سیوا وي په کمپیریزن کې به د سایکلو الکینز به بوائلینګ پوینټ سیوا وي نو دا پوینټ ذهن کې کېدو ها اوس په دې بوائلینګ پوینټ کې یو بل خبره هم شته که فار ایگزامپل زموږ سره داسې دوه سټرکچر وي او هغه اوپن وي او یو زموږ سره پینټین دی او بل هم پینټین دی خو یو پینټین زموږ سره نارمل پینټین دی او بل زموږ سره آیسو پینټین دی وګورئ دا زموږ سره د نارمل پینټین سټرکچر دی دا زموږ سره د آیسو پینټین سټرکچر دی آیسو پینټین مینز چې په برانچ فارم کې وي نو د چا بوائلینګ پوینټ به سیوا یې ګورئ کاربن تعداد په دواړو کې سره سیم دی خو سټرکچر یې سره جدا دی په سټرکچر کې فرق دی نو د اوپن چین کې بیا زموږ سره نارمل چې کوم زموږ سره سنه الکینز دي نو د هغه بوائلینګ پوینټ به سیوا وي as compared to the چا د آیسو الکینز ولې ځکه چې ما تاسو ته یو اگزامپل لیکلی دی د ان پینټین د نارمل پینټین او د آیسو پینټین په سټریټ چین چې کوم الکین دي په هغه بوائلینګ پوینټ ځکه سیوا نه چې په دې کې فورس اف اټریکشن سترونګ وي او د آیسو پینټین چې کوم دی د دې د بوائلینګ پوینټ ولې کم دی ځکه چې په برانچ شکل کې چې کوم سټرکچر زموږ سره موجود وي نو په هغې کې فورس اف اټریکشن څه وي ویک وي نو د دې د وجې نه دې بوائلینګ پوینټ څه وي کم وي نو دا پوینټ ذهن کې کېده وایي چې دا بوائلینګ پوینټ میلټینګ پوینټ بوائلینګ پوینټ او میلټینګ پوینټ دا زموږ سره اټ ډیپینډ اپان دا ډیپینډ کوي په چا باندې ډیپینډ کوي دا ډیپینډ کوي په انټر مالیکولر فورس باندې انټر مالیکولر فورس څه ته وایي بټوین د مالیکول د مالیکولو په منځ کې چې کوم فورس دی په هغه باندې ډیپینډ کوي
هغه باندې څه کوي ډیفاین کوي. نو دلته انټر مالیکولر فورس سترونګ دی ځکه بویلینګ پوینټ سی والي، دلته انټر مالیکولر فورس ویک دی ځکه بویلینګ پوینټ زموږ سره سره کم دی. دا پوینټ ذهن کې کېدو. بیا زموږ سره میلټینګ پوینټ دی. میلټینګ پوینټ موږ څه ته وایو؟ میلټینګ مقصد سره یو سیز ولی کېدل، یو سیز لیکوډ فارم ته چینج کېدو. نو چې په کم ټمپریچر باندې چینج شي هغه ته موږ څه وایو؟ میلټینګ پوینټ وایو. او چې کم د ټوټل پروسس ته به موږ څه وایو؟ د ټوټل پروسس ته به موږ میلټینګ وایو. نو میلټینګ پوینټ به ګریجوالي څه کېږي؟ ګریجوالي انکریز کېږي چې کله د کاربن تعداد ورو ته ورو څه کېږي؟ سیوا کېږي. لکه فار ایگزامپل زموږ سره په سالډ فارم کې سره 18 دی. نو چې کله د دې تعداد ورو سیوا کېږي 18 نمبر کاربن نه بیا 19 نمبر کاربن شو بیا 20 داسې اینډ سو آن. نو داسې په قلاره قلاره چې تاسو زه دغه شان د دې بویلینګ پوینټ به په قلاره قلاره ګریجوالي څه کېږي؟ انکریز کېږي. ولې فورس اف اټریکشن چې څومره سترونګ کېږي نو میلټینګ پوینټ بویلینګ پوینټ به ورسره څه کېږي؟ دواړه انکریز کېږي. د دې علاوه بیا ذکر کوم بل فزیکل پراپرټي کې زموږ سره ډینسټي ده او ډینسټي د څه برابر ده؟ د ماس پر یونټ والیوم. یعنی تاسو یو سیز راغستره د هغه تاسو ماس راوخلی او هغه څومره ځای نیولې په دغه باندې څه کوي؟ ډیوایډ کوي. نو دې ته به موږ څه وایو؟ دې ته به موږ وایو ډینسټي به ورته وایو. نو ډینسټي به هم ګریجوالي څه کېږي؟ ډینسټي به هم ګریجوالي څه کېږي؟ ډینسټي به هم ګریجوالي انکریز کېږي. دا به څه کېږي؟ انکریز کېږي. ګریجوالي انکریز. ډینسټي ګریجوالي ولې انکریز کېږي؟ ګوره ډینسټي ګریجوالي ځکه انکریز کېږي دا خبره ذهن کې نوٹ کړئ چې کله د کاربن تعداد سیوا کېږي نو د سره سره د دغه کمپاوند وزن سیوا کېږي، ویټ سیوا کېږي، ماس سیوا کېږي. نو چې کله ماس سیوا کېږي نو چې کله ماس سیوا شو نو ډینسټي به ګریجوالي څه کېږي؟ انکریز کېږي. فورس اف اټریکشن سترونګ کېږي کنه چې فورس اف اټریکشن سترونګ کېږي مینز ماس سیوا کېږي. نو چې څومره ماس سیوا کېږي نو ډینسټي به په قلاره قلاره څه کېږي؟ انکریز کېږي. والیوم ورسره هم انکریز کېږي. دا خبره ذهن کې نوٹ کړئ. ها د دې نه علاوه یو امپورټنت خبره په دې ډینسټي کې دا نه چې ډینسټي خو په قلاره قلاره څه کېږي؟ انکریز کېږي خو 1 ګرام پر مول د دې نه به ډینسټي سوي د دې نه به ډینسټي لیس وي. سمې لیس وي. یعنی د دې خبرې مقصد څه دی؟ یعنی د الکین دي او که سایکلو الکینز دي نو د دې ډینسټي سره کمه ده خو که فرض کا دا موږ واټر ته ورواچو نو دا به د واټر په سرفیس باندې فلوټینګ کوي ځکه چې د دې زموږ سره ډینسټي کمه ده د واټر نه ځکه د واټر په سرفیس باندې څه کوي؟ فلوټینګ. بیا زموږ سره څه ویسکاسټي. ویسکاسټي څه ته وایي؟ موږ ورته په پښتو کې ټینګوالی وایو او په اردو کې ورته ګاډه پن وایي. د دې خبرې مقصد دا دی چې زموږ سره یو څیز څومره ټینګېږي نو هغې ته موږ څه وایو؟ ویسکاسټي وایي. سمپل په پښتو کې ډیفینیشن یې داسې دی چې فار ایگزامپل زموږ سره یو لیکوډ دی هغه فلو کوي د دې فلو خلاف چې کوم یو فورس استعمالیږي چې دا فلو ونه کړي دا لیکوډ مقصد دا دی هغه زموږ سره سره هغه ریزسټنټ. ٹھیک شو؟ نو دیسی ټایپ اف دغه ته موږ څه وایو؟ دیسی ته موږ ویسکاسټي وایو. نو لکه فار ایگزامپل یو لیکوډ هغه موومنټ کوي او د دې خلاف داسې یو فورس راچوتېږي ریزسټنټ شو کوي چې دا لیکوډ فلو ونه کړي نو دې ته به موږ څه وایو؟ ویسکاسټي وایو. نو ویسکاسټي به هم څه کېږي؟ انکریز کېږي. څه به کېږي؟ انکریز کېږي. ګریجوالي به انکریز کېږي. ٹھیک شو؟ ها لکه څنګه به انکریز کېږي؟ اولنی 4 نمبر ممبر په الکین کې دا زموږ سره په ګیس فارم کې دي. بیا لیکوډ ته لاړو نو ګیس او لیکوډ نو دا لیکوډ به زموږ سره ټینګ نه وي د ګیس نه بیا به د لیکوډ نه به سالډ زموږ سره ټینګ نه وي ویسکس نه وي. نو موږ ځکه دا خبره کوو چې په قلاره قلاره به د کاربن تعداد چې ورو ته ورو سیوا کېږي نو ویسکاسټي به ورسره هم سیوا کېږي. ګاډهپن به ورسره هم راځي. مالیکولر ماس د مالیکیولو ماس. مالیکولر ماس څه ته وایي؟ د مالیکیولو ماس. دا ټول چې زموږ سره څومره هم دغه دي دا زموږ سره کمپاوند هم دي او مالیکیول هم دي. کمپاوند او مالیکیول یو سمپل واضح د یو خبره د کومه کمپاوند مینلی موږ د هغه ډیفرنٹ اټمونو د کمبینیشن د لپاره یوز کوو چې په کم کې آیانیک بانډ وي. مالیکیول موږ د هغې کمپاوند لپاره یوز کوو چې هغه د ډیفرنٹ اټمونو نه جوړ وي خو کویلنټ بانډ پکې وي. په دې کې ټول کویلنټ بانډ دي، ټول ارګینیک کمپاوند دي، کویلنټ بانډ پکې دی. نو چې کویلنټ بانډ پکې دی
هر یو داسې کمپاوند دی ته موږ مالیکیول نوم ورکولی شو دې ته موږ مالیکیول وایو چې کله داسې راځي په دې فیملی کې نو چې کله په دې فیملی کې راځي نو مالیکولر ماس مالیکولر ویټ به څه کېږي انکریز کېږي لکه فار ایگزامپل تاسو د یو ایگزامپل اخیستی شئ زموږ سره CH4 دی د دې CH4 مالیکولر ماس څومره دی تاسو یې څنګه کاونټ کوئ د کاربن اټامیک ماس څومره دی 12 ګرام او د هایدروجن د یو هایدروجن څومره دی 1 ګرام نو څلور دی نو په 4 کې ولا ضرب ورکړئ نو 4 ګرام به شي ټوټل جمع کوئ 16 ګرام د دې نه راغی سره راغی 16 ګرام راغی ٹھیک شو اوس پسې را دویم اگزامپل اخلو C2H6 ها د یو کاربن څومره و 12 نو دوه کاربن دی په څه کې به ولا ضرب ورکړئ په 2 کې به ولا ضرب ورکړئ د کاربن نمبر ختم شو د هایدروجن سٹارټ کیږي نو په منځ کې به څه ساين کوئ پلس ساين کوئ یو هایدروجن 1 دی سو دی شپږ دی نو په چې کې ولا ضرب ورکړئ نو 6 بشي ټوټل جمع کې 12 دونه 24 او چې سره زی 24 او چې 30 نو 30 ګرام وګورئ منګه چې کله داسې زو ان کاربن تعداد سیوا کیږي د هایدروجن تعداد سیوا کیږي نو مالیکولر ماس به ورسره څه کیږي یا مالیکولر ویټ به ورسره څه کیږي انکریز کیږي یو امپورټنت خبره ده دا کومه چې ټو کنزیکټیو ممبر وي ټو کنزیکټیو ممبر څه ته وایي چې په یو بل پسې ورپسې نو د دې دوانو په منځ کې به 14 ګرام فرق راځي دی خو ګورې دا زموږ سره څومره دی 16 دی نو 14 ورسره جمع که 30 راغی که رانغی بیا په دې بل پسې 16 جمع که نو څه به شي 14 جمع که 14 به جمع کوئ 16 نه 14 چې 14 پسې جمع کړي نو څه به شي نو 44 به شي په 30 پسې 14 جمع کوي 44 بیا پسې 14 جمع کوي بیا 14 د قشان قلاره قلاره راځي نو څه چل بکیږي زموږ سره به مالیکولر ماس یا مالیکولر ویټ انکریز کیږي لاست نمبر چې کوم پوینټ دی هغه پوینټ زموږ سره سره ګریویټي به هم زموږ سره په قلاره قلاره څه کیږي انکریز کیږي د ګریویټي مقصد سره د ګریویټي مقصد دا نه لکه فار ایگزامپل موږ زه یو خبره کومه زموږ سره په دې ځای کې سری ګیس دی د اولنی چې کوم ممبر دی زموږ سره ګیس دی اولنی 4 پس کې په الکین کې او په سایکلو الکین کې اولنی دوه چې کوم ممبر دی نو دا به زموږ سره سوي دا به زموږ سره دوه ګیسز فارم کی نو چې څومره ګیسز دي نو په ګیس باندې د ګریویټي چې کم دا د دې اثر په ډیر کم دی مقصد دا دی دا ګریویټي ځان ته د ګیسونو دومره نشي اټریک کولای څومره چې لیکوډ اټریک کولی شي نو چې د کاربن تعداد سیوا کیږي نو ګریویټي اټریکشن بور سره هم سیوا کیږي نو ولې سیوا کیږي ځکه چې د لیکوډ اټریکشن سوي ډیر وی د لیکوډ اټریکشن ډیر وی د ګریویټي سره as compared to the cha as compared to gas بیا د سالډ اټریکشن ډیر وی د ګریویټي سره as compared to liquid and gas نو دا سه په قلاره قلاره باندې سکیږي ګریویټي انکریز کیږي دا زموږ سره یو سو فزیکل پراپرټي وی د شام د الکین ان د سایکلوالکین یو امپورټنت خبره پکې دا نه ما تاسو په دې کې دا خبره وکړه چې زموږ سره بویلینګ پوینټ او میلټینګ پوینټ که فرض که تاسو کمپیریزن کوئ د سایکلو الکین او د الکینز نو الکینز به کم وي د سایکلو الکینز به څه وي سیوا وي